راجل تاسو تازه په 300 وا بوت شوډي باندې یو نظم اورېدل غواړم چې تاسو دا غوره و 300 وا بوت شوډي ډي اس کے وسر جی مایت الله او ډایرکټر کبل دے درسر کې کې کټ کو په کلا ټولډی نانو زمیان و جلرو په میدان نوم د دې جن خان دین ټولی د کمال دی راغلی و ډیر پشال ټول ولاړو په میدان بل یو بو د جمال زمین خانو ډیر خوشحال پیدا صاحب خو راغلی خبره کولې د میدانو ګرم کړی ډایرکټر او ذوالفقار دی د وی سی تابعدار د چشمی وې اچولې نظارې کولې هم ولاړو نظیب خان د پټوانو باران طارق خانو په میدان ډیر خوشحاله او جانان یعنی ایس صاحب راغلی د خبره خو کولې خلکو خانه اورېدلې پروفیسر دی د جمال خومشپیو په میدان شاده ډېر ورته حیران د شاعر مې نوشاد خان کوم ټول باندې سلام دا پاټي وا د کمال هم چرګانو د جمال ډېر راغلي کسان خو مخپوزو په میدان ورسره و پیدا خان سویل خو مو خو مبسار ډېر قابل دی زما یار د هر چا دي تابېدار ساجل او خو سپرډن عرفان خو مو جیبه پرانډ بسکټ خو مو د معیار پیکوړې وې خو بسیار چې راتلی به ور په وار خو مجمع وې د میان کې پایت کا او کمان جمیل خو مو په میدان هم راغلی و سټوډنټان و 300 وا بوټ سډي ډي اس کے وسر جی مایت الله او ډایرکټر ټکا بل دے دلسر کې کې کټ کړو په کلا ټولډینا نو زما یار و جنلر و په میدان د دې جن بخان پېستلب وو په میدان ډېر بهادر دی زما ځان د برېرې دی غټ افسر هر یو کارې متبر میډمانې مې راغلې دا خو ډین مې رابللې جن بخښې اوخه خوشحال هر یو کارې د کمال ته کولې ښې خبرې دا بې خانه ملغل لرې خلک ټول ورته ایران اورېدلې په خشان ډېر قابل دی زما جان د کومه پسلام دې جوړې به پاکستان نوشت کوي د سر صفت دې قابل دی د عزت ډایرکټر دا ای ڈی ایس هیو کار کوي ډېر چوس وجن لرتا دې ډېر ګران دې قابل دی زما جان خدای ورکې لوی مقام چې دې جوړ شي وجن لر د غریب کا ای خاطر کار کوي ډېر په اونر د مشتاق کا اوم بیان ډېر قابل دی زما جان کولی چوستا ای بډی دې اخبار ارنج کوي خبر رسی په خشان خلک ګوري ای جانان وجن لرتا دې ډېر ګران اوس کلاس ون شولو افسر خلک ټول ته نه خبر د شاعر مې نوشت خان لیکل کومه په خشان ډېر مې ایستي سټوډنټان ورکومه زه بیان خلک ټول رانه خبر یمه زه چې پراکټر نظم لیکم په خشان یونیورسټۍ کې یم جانان و تیسوا بوټ سټډي آی ډی ایس کے او سر جی حمایت الله او ډایرکټر ډېر قابل دی د سر کې کې کټ کړو په کلا ټولډینا نو زما یار وژن لرو په میدان نوم د دې جن بخان نحمده نصلي على رسوله الكريم.